بسم الله الرحمن الرحيم. بما يوتيوب چینل من ها زلفی چه تاسو واړو ته خوش آمدید. نن به موږ ویلاګ جوړو د وزیر کلی کرکټ. چې وزیر کلی کرکټ دا یو د نیچرل بیوټي ده. کرکټ په ټي وي ګانو خو خلک ډېر ګوري خو د کلی ګراوندو چې ډېر کم ویډیو ګانې خلق کوي. نو امید ده چې تاسو ته به داسې ویلاګ هېڅ ورته نه ملاو سوی. نو زه کوشش کوم چې تاسو سره زه اپډیټ شیر کړم. شیر کوم کیلا نه ده شوري انشاءالله زر تر زره کپتانان سره ورټه اوسنه ولي سلام ټاس اپډیټ راځي نو به تاسو سره ویډیو شیر کړم.